یو ځل بیا ښه راغلاست او هرکلی قدرمنو هېوادوالو. پرون مو په خپرونه کې میلمه درلود چې په شمال کې زموږ د کوچانو قوم چې دی دا له ډېرو ستونزو او مشکلاتو سره مخ دی. هغوی دلته د خپلو ستونزو د مشکلاتو د سرپناه او ساړه ځایونو د سړکونو د دوی د میشتو ځایونو ورسره د روغتیا په برخه کې د مکتب یا د زده کړې په برخه کې نورو برخو کې ګڼې د کوچیانو ستونزې یې له موږ سره شریکې کړلې. نن خوشبختانه د کلیو بیا رغونې پراختیا وزارت نه میلمه له ځان سره په خپرونه کې لرو. له دوی نه به د دوی د کارونو په اړه پوښتنه کوو چې دوی د کوچیانو په بېلابېلو ولایتونو کې که هغه مشرقي طرف ته وي که هغه شمال طرف ته وي که هغه جنوب طرف ته وي دوی کم کارونه سرته رسولي دي. د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت په کارونو چې کوچانو ته کړي دي نن په خپرونه کې خبرې اترې لرو. موږ سره زهر الحق فضلي په خپرونه کې میلمه دی د کوچانو د پراختیا پروګرام مسؤول. تاسو ستړي مشئ په خیر راغلي خپرونې ته. فضلي صاحب سهار مو په خیر خدای دې وکړي چې یو ګلورین سهار مو پیل کړی. ډېر مننه تاسو ته او د ژوندون تلویزیون ټولو قدرمنو لیدونکو ته خپل سلامونه نیکهلي وړاندې کوم په دې هیله چې یو نیکمرغه سهار پیل کړي. فضلي صاحب ډېر ښه راغلاست او کور ودان سلامت اوسئ. راځو لومړی به راسو د دغه پروګرام په اړه موږ ته معلومات راکړئ. دا پروګرام په کوم کال کې رامنځته شو؟ مننه تاسو بهتر پی کوچیان د افغانستان د یو لوی ټبر یو اقتصادي ارزښت ده چې له بده مرغه په تیرو کلونو کې د دولت له پامه غورځېدلی و. د مختلفې پراختیې پروګرامونه چې په افغانستان کې پلي سو د هغوی له پام غورځېدلی و یا محروم پاتې سوي و. دې لوی ټبر او دې لوی اقتصادي ارزښت ته چې د افغانستان یو لوی قشر ده ورته کار نه و سوی. نو نیکه مرغه د جلت ماب رئیس جمهور د لارښوونې سره سم چې مختلف ادارات ته په افغانستان کې هدایت ورکړه تر څو کوچیانو ته باید دوی په بېلابېلو برخو کې خصوصا په پراختیایي برخو کې دوی باید کوچیانو ته کار وکړي چې له نیکه مرغه د هغو وزارتو څخه د کلیو بیارغونې پراختیا وزارت د ولسي تړون ملي پروګرام و چې د کوچیانو لپاره یې عملا کار شروع کړ. او د کوچیانو لپاره موږ د کوچیانو د پراختیا ملي پروګرام رامنځته سو د ولسي تړون ملي پروګرام تر چتر لاندې. او همداشان د دې پروګرام د رامنځته کېدو نه مخکې موږ کوشش وکړو چې د افغانستان په ګوټ ګوټ کې د کوچیانو سرخیانو سره د کوچیانو مشرانو سره ناستې ولرو د هغوی څخه وغواړو د هغوی هغه عمده ستونزې څه دي څه باید وکړي د دوی د ستونزې د حل لپاره باید موږ څه وکړو کوم هغه اساسي بنسټیزې اړتیاوې دي چې دوی ورته ضرورت لري چې باید موږ ورته هغه وړاندې کړو د کوچیانو د پراختیا ملي پروګرام تر چتر لاندې چې له نیکمرغه د دوی د غوښتنو سره سم د دوی اړتیاو سره سم د کوچیانو د پراختیا ملي پروګرام رامنځته سو. همداشان د دې پروګرام د پلي کولو لپاره یو کړنلاره رامنځته سوله چې هغه اساسي موخې د کوچیانو لپاره اساسي لومړني خدمات چې موږ کولی شو په دې خدماتو کې د اوبو خدمات دي همداشان د ترانسپورټ په برخه کې او نور هغه اړتیاوې چې دوی لپاره رفع کړو. همداشان دوی له نورو مختلف ادارات سره دوی په اړیکه کې وو تر څو د دوی ستونزو ته حل لارې پیدا کړي او دوی ستونزو ته رستګي وکړي. یو شی باید ووایم چې د کوچیانو د پراختیا ملي پروګرام هغه اساسي موخه چې ما مخکې یادونه وکړه د خدماتو رسول دي او د بېوزلۍ له منځه وړل دي. ځکه کوچیان اکثره بېوزله دي او په بېوزلۍ کې ژوند کوي. نو د دې هدف د ترلاسه کولو لپاره موږ کوشش وکړو چې د نارمل یا د کلیوالي شوراګانو تر څنګ لومړي ځل لپاره د افغانستان که چیرې ووایم تاریخ او د ولسي تړون ملي پروګرام او ملي پیوستون پروګرام په تاریخ کې د کوچیانو لپاره کلیوالي شوراګانې رامنځته سوې چې 902 شوراګانې د جلات ماب رئیس صاحب جمهور همداشان د وزیر صاحب او د پروګرام د رهبري د هدایت سره سم هدف وټاکل سو چې باید په بېلابېلو ولایتونو کې چیرې چې کوچیان میشت دي ګرځند او نیمه ګرځند کوچیانو لپاره دقیقا د هغوی لپاره باید پراختیایي شوراګانې جوړ سي چې له نیکمرغه موږ دا پروګرام پیل کړو. خوشبختانه موږ په 2 ولایتو کې د افغانستان شوراګانې جوړې کړې دي چې اوسو شپږ اتیا شوراګانې تر دې دمه موږ په ټول افغانستان په 2 ولایتو کې جوړې کړې دي دغه 902 شوراګانې او دا لړۍ دوام لري.
همداشن بلابل خدمات مرته وړاندې کړي دي او موږ کوشش کوو هڅه دا کوو چې دا خدمات دغه لړۍ دوام پیدا کړي. دغه شوراګانې فضلي صاحب چې تاسو جوړې کړي دي مرسته مو راوړې دي، څومره مفید تمام سوي دي د کوچیانو په ژوند کې، او څومره هغوی مثلا هغه ستاسو رضایت خپل کړی دی؟ مننه یو شی باید ووایم چې مخکې کوچیان مشخص ادرس نه درلوده، که چیرې هر ادارې هر وزارت غوښتل چې کوچیان لپاره خدمات وړاندې کړي، دوی یو مشخص ادرس ورته معلوم نه و چې باید څه وکړو. له نیکه مرغه دغه ادرس د کوچیان لپاره مشخص و، هم د هدارت لپاره هم د خپل کوچیان لپاره، ځکه د کوچیانو غوښتنه همدا وه کله چې هر ادارې ته به هر دروازه به یې ټکوله. له بده مرغه په ځینې اداراتو کې د کوچیانو غوښتنو ته مثبت ځواب نه ورکول کېږي. بالکل غږ نه رسېده، هر ځای اوس غږ رسېږي. دقیقا اوس یو مشخص ادرس ورته پیدا شو، دغه شوراګانې له نیکمرغه دا ثبت کېږي، هم د کلیو بیارغونې پراختیا وزارت په کچه باندې، هم دا نور ادارات سره مختلف ادارات سره شریکېږي، تر څو ځکه د اجرات ما رئیس صاحب جمهور هدایت هم دا ده، ځکه چې په 1998 کال کې د کوچیانو ملي کنفرانس و چې د ولسي تړون ملي پروګرام او د کلیو بیارغونې پراختیا وزارت په نوښت باندې دا رامنځته شو چې د افغانستان د ټولو ولایتونه کوچیان هلته راغلل. هغه خپلې غوښتنې، هغه د زړه خبرې له رئیس صاحب جمهور سره شریک کړلې. نو د رئیس صاحب جمهور هدایت هم همدا و چې هر اداره که په افغانستان کې دوی غواړي کوچیان لپاره خدمات وړاندې کړي، دا باید کوشش کړي دغه شورا تر چتر لاندې به وړاندې کړي. کوچیان زیاته زیات خوشحاله دي، ډېر زیات خوشحاله دي، ځکه چې دا یو نوی نوښت، یو نوی بدلون د کوچیانو په ځوان. بالکل یو شی فضلي صاحب چې تاسو اشاره وکړه چې د دوی د دروازې د ټکولو یو ادرس نه و، اخو پیدا شو، آیا دوی دپاره د کوچیانو دپاره د دوی په خپله چې په وطن کې ادرس نشته، مثلا ګرځي ګرځنده او ژوند لري، د دوی دپاره هم داسې یوه هڅه شوې ده چې یو لوی مشکل یې چې دا د سرپنا ده، د ځای مشخص کېدو دي، ځکه چې د تعلیم نه بې برخې دي، ګرځي راګرځي د تعلیم په برخه کې او د سرپنا په برخه کې څه کوشش شوی ده، یا په دې څه خبره روانه ده چې دا حقوقي مسله ده؟ مشخص کوو دغه شورا چې جوړېږي، دغه موږ دوه برخې کار کوو. یو ټولنیزه برخه ده چې ټولنیزه هڅونه موږ ورته وایو، له پیل څخه کله چې شورا جوړول شروع کېږي تر اخر پورې چې شورا ته موږ انکشافي پلان جوړو. بله برخه تخنیکي برخه ده. په ټولنیزه برخه کې کله چې موږ انتخابات کېږي، دوی د ټاکنو لارې کوشش کوي چې په آزاده فضا کې دوی راسي، یا خپل مشران څلور کلیدي غړي وټاکي، هم نارینه او هم ښځینه کوچي قشر دي، موږ خویندې او میندې راځي، دوی هغه انتخابات کوي، خپل کلیدي غړي ټاکي. یو بله پروسه چې باید یادونه وکړم، هغه د انکشافي پلان جوړول دي، چې په داخر کې دوی کوچیان سره راټولېږي، دوی خپل هغه لرلید ټاکي چې راتلونکي 15 کال لپاره، راتلونکي 10 کال لپاره د موږ به هلمند کوم شکل باید اوسي، موږ څه شکل ژوند باید لرو. هغه د خپلې هوساینې لپاره، د هوسا ژوند د رامنځته کولو لپاره دوی کوشش کوي چې خپل ځان ته یو هدف وټاکي. دا په درې برخو کې ده. تا پوښتنې ته راځم، یو برخه دا ده چې د کوچیانو کوشش کوي هغه ستونزې چې هلبند کې دي، په خپله شورا کې دي، هغه مسؤلیت خپله کوچیان په خپله اخلي چې دا ستونزې باید خپله حل کړي. زه یوه بېلګه وړاندې کوم، ولورونه دي په کوچیانو کې ډېر زیات دي، بالکل مصرف ډېر زیات دي. یو عمده لامل د بېوزلۍ چې کوچي ټولنې کې موږ وګورو، هغه متاسفانه چې هغه توازن د عوایدو د مصرف تر منځ نشته. بېوزلۍ ډېره زیاته ده، دوی ولورونو کې ډېر زیات پیسې مصرفوي، دوی چې کله ختم خیرات کوي پیسې ډېر زیات مصرفوي. نو دغه ستونزې ته د کمولو لپاره، یا د ستونزې د هوارولو لپاره کوچی خپله مسؤلیت اخلي، وایي چې زما دا مسؤلیت شو چې راتلونکي درې کاله 15 کاله زه به په خپل منځ کې کوچیانو سره ناستې کوم، موږ کوشش کوو چې هغه عمده ستونزې څه دي چې موږ بې ځایه مصرف نه کړو. ولې ول موږ ډېر جګ ولورونه اخلو، ولې بې ځایه مصرف نه کړو؟ کوشش کوي چې په ذهنیتو باندې کار وکړي، کوچیانو سره کار وکړي تر څو دغه مصرف راکم شي. بله برخه د انکشافي پلان چې تاسو په خبرې ته راځم، هغه د ولسي تړون ملي پروګرام ده چې دوی ته کار کوي پراختیا برخه کې. البته باید یادونه وکړم چې ولسي تړون ملي پروګرام په څلورو سکتورو کې کوچیانو ته خدمات وړاندې کوي. یو برخه د اوبو برخه ده، یو صحي اوبو څښاک اوبو چې دوی که ژمنۍ مینې ته ځي یا د اوړي مینې ته ځي، هلته موږ کوشش کوو بېلابېلې شبکې حوضونه او د صحي اوبو
بلابل اغه ساګانی ورته او کیندو پروژه ورته تطبیق کوم بل برخه دی ترانسپورت برخه ده چې اغه لومړنی سرکونه چې دوی ولري یا پلونه کله کله دوی مالنه لیو خانه بل خواته اوړي خو له بل مرحله ته کوم پل نه وي دوی ته کیږي د دې تر څنګ موږ د برېښنا برخه کې چې د ګرځند کوچیانو یادونه دی وکړله چې دوی خو مشخص آدرس نه لري نو دوی ته باید سرپنا دي څنګه کېږي یا خدمات څنګه کېږي دوی ته موږ کوشش کوو چې د سولرو په برخه کې برېښنا هغه سولري برېښنا ځکه دوی هغه کېږدۍ موږ غواړو روښانه وساتو او دوی خوشحاله وساتو د دې تر څنګ او اخري په سکتور چې موږ خدمات کوچیانو ته وړاندې کوو هغه د اوبو رسونې په برخه کې ده کله کله په ځینو ځایونو کې موږ کوچیان لرو چې دوی علمندونه لري دوی مالچرونه لري سرځایونه لري نو دوی سرځایونو د ژوندي ساتلو لپاره اوبو ته اړتیا ده او د کلي بیرغونې پراختیا وسره د ولسي تل ملي پروګرام کوشش کوي چې دغه اړتیا پوره کړي نو آخري خبره چې په وړاندې یادونه کو د انکشافي پلان هغه ځینې ستونزې دي چې کوچیان نه یې پخپله حلوي سي نی دو لیسترن پروگرام هغه ورسره مرسته کوي نو موږ کوشش کوو چې کوشان هو هسه استاس لار سي نور ادارات نو سکتوري وزارتونو دي نور اداراتي تاسو لار سي دی غوي او کتن لیکونه غولي کوي تاسو لار سي دی غوي دروازې وټه کوي خو وختنی مری تاسو سرپانا سنزلري کې تاسو مثلا د کلینیکونو سنزلري د خونځي سنزلري بلا بیل سنز چې دي چې نه خپل حلوي سي نی ولسترن پروگرام موږ کوشش کوو چې کوشان هو هسه تاسو تاسو لار سي دروازې وټکوي خپل حق وړي او خپل سوز خپل حل کوي ډیر مننه فزي سبي او بل خبره چې کله دی زمينه د وړي طرف ته کوشش کوي ګرم ولایتونو ته یا کوم پښتون خوا وخیو د کله کله چې د مالداري سره پښتون خوا ته زی الته زی دلته ډیر مشکلات ډيري ګيلي کوي چې مونږ نن سبا نه پرې دي د مال سره یا مثلا کوم ولایت ته چې زوالته مونږ نه پرې دي شمال ته زو چار طرف ته زو دغه د فارم څه کار کړی دا چې باید د دې لپاره د زمينه برابر شي چې پښتون خوا ته هم لاړ شي الته خپل مالداري سره محدود او کوم غرونو کې چې وسیږي کوم ځای کې وسیږي یا په نور ولایتونو کې دا زمينه ورته برابر شوی دی چالت مشکلات سره نه مخ ډیر من نه ډیر خاص پښتنه دی وکړه یو شی بد یادونه کوم چې مونږه کله چې شورا جوړو بلابل ابزار کارو تقریبا نه لس ابزار دی نه لس فعالیت دی چې مونږ کوچانو سره کارو عملاً دی مونږه ټول نظام کاران دی په ولایتو کې غوښ سره کار کوي د دې یو ابزار څخه مونږه تګ را تګ نقشه لرو یعنی د کوچانو هغه مین مشخص کو کله چې دوی د زمي البن نه یمین نه د وړي البن ته ځي څومره وخت کې ځي کله چې ځي په کوم ستونزه سره مخ کېږي ممکن د دوی مالونه کله کله تاسو راپورونه اورېدلي یا د کوچانو مو اورېدلي د دوی مالونه له بده مرغه د ناقانون وسله وال لخوا اوس اخیستل کېږي چې دا لویه ستونزه ده امنیتي ستونزې دوی لري خدمات تلاسسه نه لري کله چې د زمیل باندې وړي باندې ځي یو ولایت نه بل ولایت ځي بالکل نو موږ دغه ټول ستونزې راخلو دا مخکې ما دوه نو کړ دا کوشش کوو موږ دغه ستونزې هم د کوچي په سبب باندې چې کوچي وه سو تاسو خپل ستونزې نورې دار سره شریکي هم موږ خپل کوشش کوو یو شپه بعد یادونه کوم چې موږ دی هم دی ولسوالۍ په کچه باندې کله چې کلیوالي پرختي شورا د کوچان لپاره جوړیږي هم دی ولسوالۍ په کچه باندې بلته دوی ناسي لري چې د ولسوالۍ مسولینو سره د کوچانو مشران چې د هغه د شوراګان استازیتوب د ولسوالۍ په کچه باندې کوي هلته د سکتوري ریاستو سره شریکي هم په ولایت په کچه باندې چې په ولایت په کچه باندې پراس کې د هر ولایت والي صیبي او تر څنګ د سکتوري ریاستو مسولینو نو دوی کوشش کوي هغه ستونزې کچېرې امنیتي ستونزې کچېرې پراختیا ستونزې کوم بله ستونزې دوی ولري د لارې په جریان کې دغه ورته یو ښه فرصت ده دوی هغه خپل ستونزې له ادارات سره شریکي دوی مقامات دي او همداشان هر یو کوشش کوي چې په خپله برخه کې دوی ستونزې واوري دوی لپاره کړنلاره جوړ کړي او دوی لپاره اقدام وکړي فضل صاحب په روانو کارونو باندې چې دوه سوال سم کال کې تاسو په نظر کې نیولې دي په غو باندې لکسر نه واشوي چې دې کال کې به تاسو څه کوي ډیر مننه تشکر په لکه مخکې ما چې ویلې موږ دوه برخې کار کوو یو ټولنیزه حساونه د چیل ته موږ کوشش کوو کلیوالي پرختي شوراګان د کوچان لپاره جوړ کو چلنی کمرغه کې موږ ډیر خبر مخته لرو ډیر زیات کوچان خوشاله دي یعنی تاسو باور کوي چې د نګدي ورځو کې موږ پرختي شوراګان د کوچان لپاره جوړ کړل همداشان د پروژې تطبیق کړل
دوی دومره خوشاله دي چې حتی له خوشحالۍ نه زاړي کله کله دوی پروژې تطبیقېږي یوه یوه د مونږ کوچي خور مور دا یو مثال ده چې تاسو ته وړاندې کوم دوی به څلور کیلومتره کیلومتره پنځه کیلومتره به دوی لرې تلل څو بشکې اوبه به یې د څښاک لپاره ترلاسه مونږ اوس اوبه د دوی کېږدۍ لپاره راوړي دي نو دغه خوشحالي چې دوی د خپل کېږدۍ مخکې وبیني دا له دې نه غټه خوشحالي نشته نشته بالکل نشته یو بل مثال به وړاندې کوم د کوچي شوراګانو له لارې مونږ کوچیانو وهڅول شي مونږ خو تاسو ته کار کوو تاسو لاړ شئ نورې دروازې وټکئ خوشبختانه نوښت خوځښت دومره په کوچیانو کې رامنځته شوی دی دومره بېداره شوي دي چې دوی دارت پېژندلي دي دوی زیاره دروازه ټکي زه یو بېلګې به درته وړاندې کوم په یو ولایت کې چې ولایت نوم به واخلي ننګرهار کې څومره د مخکې د مونږ کوچیان لاړل خپلې غوښتنلیک له معرف وزارت سره شریک کړ د دوی هغه یو مکتب ښوونځی ترلاسه کړل د خپلې کوچي ماشومانو لپاره عملاً هغه خوشبختانه هغه ښوونځی په تکمیلېدو ده نو مونږ پام کې لرو چې هغه پاتې شوراګانې چې دي نور خدمات نورو کوچیانو په ټول افغانستان کې وړاندې کړو په دیرس ولایتو کې مونږ کار کوو کوشش کوو چې دا بشپړې شي او همداشان په د پروژو په برخه کې چې زه غواړم په لنډه توګه تاسو ته ووایم چې پنځه سوه پنځه پنځوس پروژې د مونږ پروپوزلونه جوړ شوي دي له دې څخه تقریبا یو سلو پنځه شپېته پروژې مونږ عملاً جریان لري په دوه دیرس ولایتو کې نو مونږ کوشش کوو چې نورې شوراګانې کوچیانو ته جوړې کړو همداشان پراختیا پروژې دوی ته لنډه پوښتنه وړه او ستونزه لویه د تعلیم په برخه کې د کوچي کومګورو به خینه محرومه ده ځکه چې په یو ځای باندې نه پاتې کیږي آیا داسې څه پلان ورته لري پاینده کې چې د یو ځینه بل ته انتقالیږي هغه ځای خو د دې مشخصې هغه ته مکتب وایي او دا ورته مسله ورته حل شي او چیرته چې اوسیږي مثلا دواړه میلې چې کومې کوي هلته هم دغه څه پلان په نظر کې شته چې د تعلیم په د اوس لپاره ولستونو ملي پروګرام په دې څلور سکتورو کې کار کوي د تعلیم او د ښوونځي یو لوی ستونزه کله چې مونږ هر کوچي شورا ته ځو له کلیوالو کوچي شوراګانو سره کینو دوی هغه خپل درد وړاندې کوي او یو درد دوی اکثرا د دوی د ښوونځي نشتون یا د تعلیم نشتون د دوی ماشومانو لپاره چې اکثرا له بده مرغه بې سواده پاتې شوي دي همداشان د صحیح کلینیکونو نشتون دي مونږ دغه د دوی ستونزې نورو ادارات سره شریک کوو ډېر کوشش کوو چې نورو ادارات وهڅوو چې په دغه برخه کې کوچیانو ته خدمات وړاندې کړي د اوس لپاره مونږ چې ما مخکې یادونه وکړه په دې څلورو سکتورو کار کوو او هیله مند یو چې کوچیانو ته باید د دوی هغه ستونزې چې دي ځکه دوی یو یو اقتصادي ارزښت لکه مخکې ما ویلی دوی باید ژوندي پاتې شي دوی د اقتصاد لپاره باید کار وشي دوی ژوند د هوساینې لپاره باید کار وشي مونږ هیله مند یو او چې د نورو سکتوري وزارتو په مرسته باندې دوی ډېره مننه کور مو ده خوشاله اوسې خوشاله چې راغلې سلام علیکم سلام مننه کوم دغه برخه پای ته رسیدي اوس هم په خبرونه کې لنډه ده متر لنډه د می ورسته د ورځپاڼو برخه ده.